كده شي زبر زبر اغه نو نو بار کوم زبر خبرې وکم د زبر په هویت کې تعصب او تعبیس ته وای ویره څه ته وای او څه نه کې لري ویره په پښتو کې د زبر په اړه او ځینې ژوندې بیلګې لري چې دا غواړم تاسو سره په دې اړه خبرې وکم او د موږ په اړه یو وایي ماشومان په خپل ژبه خبرې او آخر کې علاج شي چې د دې علاج د ژبې رول په هویت کې د موږ راز ژبه یوازې د تکلم او تفاهم لپاره نه ده چې ډېری خلک دا خبر وایي چې دا د تکلم او تفاهم لپاره نه ده نو موږ کومه ژبه خبرې وسی ژبه د انسان د بنسټ ښکارندوی ده ژبه د انسان قلب او د یو ملک هویت ساتي څنګه چې استاد دې اشاره وکړه د ما په نظر پښتانه خپل هویت په بایللو کې بوختي څنګه چې استاد هم وویل ما په نظر چې پښتانه دا جرات نه لري خپله ژبه خبرې وکړي نو دا د خپل هویت بایلل ښکاره کوي تعصب یا پرجډایس او تبعیض یا ډسکریمینیشن څه شته وایي دا کلمې دي چې په افغانستان کې هره ورځ سبا تکرارېږي او خپل تعصب یا بې بنیاده قضاوت د یو چا او د یو شي په اړه په افغانستان کې خپله د افغانانو منځ کې خاص د یو ګروپ لخوا نه ډېر زیات او هره ورځ دا کلمه استفاده کېږي د خپلو ګټو لپاره د دې ټکي کاروونکي خپله هر څوک چې مقابل صحیح ته وایي چې ته تعصب لرې هغه خپله تبعیض کوي خپله تبعیض سره مقصود کوي ولې هېڅوک دا ګوته نه ورته کوي چې وروره زه تعصب نه لرم ته تبعیض کوي تبعیض د یو چا او د یو ګروپ د ژبې د ټبر جنس مذهب او داسې نورو په تاوان نظر ورکول دي او یا عمل کول دي چې خپله ګټه دپاره څه دا هم ډېر زیات په افغانستان کې او د افغانانو منځ کې ډېر زیات مخله راځي په دې ملکو کې دا کار پرې سوی ده چې د هغه ته جرم پاکره ده که څوک تبعیض کوي نو هغه ته جرم د قانوني جرم او تر افغانستان کې تر اوسه دا خبره ده ویل څه شی ده د طب لپاره او نه هېڅ شی دي ویل یو نورمال غبرګون دی او عکسالعمل د پیښو په مقابل کې تریو اندازې پورې ویل یې نورمال ده فیزیولوژیک نورمال عمل ده او کله چې د اندازې نه تېرېږي نو هغې ته پاتولوژیک یا مرضي شکل نیسي چې زه چې ګورم چې په افغانانو کې او خاص کر په پښتنو کې مرضي شکل ته رسېدلې ده له اوله رسېدلې ده او رسېدلې ده چې اندازې نه تېره شوې ده ویل خپله دا عکسالعمل علامې چې وجود کې کله چې یا چې شنه ګورې دانې دي نه وجود کې د هورمون افرازي دا تاسو به پېږی ارنلین چې د هغې له تاثیر باندې خپله رویه د کوم بدلون راځي کله چې بدلون راغی دا خپله رویه د تغییر کېږي ورسره لکه یو څوک ګورې یا ژوندی مثال دا ده چې دا ما په خپل ځان باندې عملي کړی ده چې هغه دوستان چې ما هر وخت ورسره فارسي خبرې کولې یا ورې دا ویلم چې وګورم چې دا د ما وجود کې دا تغییرات راځي که نه ورسره مې یوازې د پښتو شروع کړې یقین کوي چې پښتو مې کله سره شروع کړه مخکې نه مې سره سره ته ووایي زړه مې په دربارې شروع شو منتظر به وي چې د ده به عکسالعمل ما ته څنګه وي اوس به راته ووایي چې تا باندې څه شوي وي تعصب لرې متعصبه شوی یې مریض یې غیر له نظره راته ووایي نو ما وجود کې د هورمونونه افرازېدو او زړه مې په دربارې شروع کېده او که څوک دا فکر کوي د دوستانو کې سلطه ناست یي چې ما یو څو ورقې ولیدلې ته چې یو په شپږو کې موافق نه دي چې دا تعصب نه ده خپل ځان سره یو انتخاب کړي دوستان خپلوان یا څوک چې پېژني چې وخت ورسره فارسي خبرې کړي دي دا همدا نورمال ده افغانانو منځ کې تقریبا نوي فیصد افغانان چې افغانستان کې فاکولټې مکتبونه ویلي دي دا جرات نه لري چې یو تاجک مقابل کې پښتو خبرې وکړي د دې لپاره چې ډارېږي دې نه چې هغوی ورته به دا تعصب کلمه وکړي نو دا خپل امتحان کې ورنې ګورې که څنګه دوباره ولا کړم داسې معلومات دا هورمونی تغیرات دي چې خپله نه غواړو ومنو او خپله نه غواړو په اقرار وکړو چې زه ډارېږم دا ډار ده زړه مې ډبېږي مخکې دې له چې هغه عکسالعمل درته ښکاره کړي چې ولې دا هورمونی تغیرات چې وجود کې راځي او دا پتولوژیک دی دا مرضي ده دا باید ادبې شي